نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبالسند المتصل مني إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين. قال باب قول الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وندع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن ثقيلتان في الميزان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم صدق النبي الرؤوف الرحيم درود شریف پہ جمع ہے اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين. جناب صدر مجلس، معزز علماء کرام، طلباء اعظام او د دغه مدرسې د دوره حدیث طالبات و خویندو او معلمات و خویندو، کال په کال په دغه مدرسه کې دغه عظیم اجتماع جوړیږي او په هغې کې علماء کرام بیانونه وکړي، ناتخوانان پکې ناتخواني وکړي،
او دا بخاری شریف ختم هم پکیو شی. قسم دا چی دا خدای لوی نعمت دی. خدای گوا دی یو سړی پویږي هم په دې سوچو کې نو دا ستاسو دپاره په دې علاقه کې یو ډېره لوی نعمت دی چې زموږ حاجي صاحب حاجی جمعه خان صاحب دا زید مجدهم د ډېر وخت نه خدای پاک دله دا توفیق ورکړی دی او د بناتو یو لوی اداره جوړه کړې ده او کال پا کال تے خدای پاک دیر عالمان فارغی او بیا اغا عالمان پا نور و علاقو کی لگیا دی دا قرآن و دا دین خدمت کی دا دی حاجی سیب جن تا قسم دی دکلو پس خیگو دکا عالم ندی گوارے و دا علمو لمنی نیولی دا او دا علمو ناستے کردی دا نو خدای پی دا لوی فضل کردی چی دی دا خور والی و خکولی کی او دا خدای دا نعمت عمر بر شکریا دا کنو دا پی کما دا لوی نعمت والا خدای ور کرده بچی حافظان لون حافظان عالمان او لوی خدمت تے خدای خلی دا دا قبولیت نخدا نو خدای دا دا خواری قبول کی او اللہ دا دا اہل و عیال دا دی مرتبه او اجرون پا دوار جہان بانده ور کی نو دا لوی خبر دا یو الک عالم جوڑاول یا یو جنے عالم جوڑاول دا آسان خبرنا دا ڈاریک رگرانا خبرنا او بدی وقت کی بیا دا مدرسو خدمت دا سمر گران کار دے مدرسو سرکسو کی امداد کم دے کئی او چندے گختل او کسا پا کسا گر دے دل دا دلوے کار خیر دے نو آجی سے دا احمد برکاتو ہم آجی جمعہ خان سے او دا آغا بچی دا آغا خاندان دا آغا لونا دا آغا اہل و عیال دا دیر لوی دا سعادت خاوندان دی چه اللہ تی دا دمرا لوی مدرسی خدمت اخلی خدای دی والا قبول کی زمان مخ کی زمان مشر شیخ الحدیث والتفسیر حضرت مولانا معتصم اللہ سے ابدامت برکاتهم دا مدرسو پا تاریخ باندے دیر گران قدر خکل تقریرو کت او بیا زمان محترم رور شیخ التفسیر حضرت مولانا حزب اللہ جان سیب دامت برکاتو ہم دا زنانو دا علم او دا زنانو دا پوئی متعلق در تریر خکل درنی دینی خبری عرض او فرمائے لے خدای دی پی ممتاز العمل لاکی زم دا دی اخیری حدیث او دا دی باب متعلق دا تیوسو ضروری خبر بارس کو او کوشش بکوم چی پساده پختو کی دا تویب دا طالبانو اغا علمی استلاحات او گران خبر بکوشش کوم چی در تو نکو چی تاسو پی پیشن خو بعض خبر رونو ضروری بی دا درس حدیث دا اغی وجه دی چی سند سر تعلقی او دا خو دا جنکو دا زنانو دا بخاری ختم دی نو بعض خبری با پکی لگی علمی برازی نو تاسو با پاغی نتنگی گے زا ماسوسوم خود ضرورت ماسوسوم نو زا کیز در طوی او زا مارونو دا بناتو دا مدرسی اہمیت بم در تاخیر کی پیو دوو ٹکو کی عرص کم خدای دی مال دا وینو تاسو لدو ریدو توفیق را کی او ممتور لدی پی خدای عمل نصیب کی زا مارونو دا کتاب دیتا بخاری شریف وی دا بخاری شریف دا دی کتاب خپل نم ندگوار دا دی کتاب دا مولا صاحب لقب دی دا دی خپل یو جدا نم دی الجامع الصحیح المسند المختصر من احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سننه و ایامه دا وگد نم ولدی ملا صاحب خواد دے نو دا بخاری شریف و تولی وی دا ردی ملا صاحب لقب دے او چی چا دا کتاب لکلے دے دا دی ملا صاحب پل نم سدی محمد دا پلار نم اسماعیل دے او دا نکن نم ابراہیم دے او دا غد پلار نم مغیرہ دے او دا غد پلار نم بردزبہ دے او بخارا
دی خراسان علاقه کی یو کلی دی یو وطن دی اغیت نسبت دی زکاو تا بخاری وی دی کتاب لخده دیر بی مقبولیت ور کرده چه تکال و لسکال یا ولکو جنه پا مدرسو کی تیر که وزیپی اخری او چلو نراغون کی نو چه ترسو یا دا کتاب نی خلاص کرده نو دت عالم مونگ نوایو او دی جنه تا عالم نوایو چه دا کتاب خلاص کی جنه تا سادر ور پسر کو او الک تا پٹکی ور پسر کو او زمون پی بی اعتمادی چه دا عالم دی او دا علم خدمت کو لیشی نو دا عالم جوڑی دو دار امدار دا پا دی کتاب دی دومرا اهمیت خود دی کتاب لور کرده دی چنن پا کل دنیا که دا زمک دا پاس او دا اسمان لنده دا قرآن شریف نپس دا اصح الکتب بعد کتاب اللہ لقب دتا ملو شوی دی چه دا خدای دا قرآن نپس صحیح ترین کتاب پا کتابونو که دا امام بخاری کتاب دی دا قبولیت دا تا خدای والے ورکا نو دا دی مختصر یو دوٹکی دا تا وی رو مولا صاحب که دیر لوی اخلاصو او دیر لوی حمت کرده دی دا امام بخاری لا ماشو موچ پستر گلون شو نو مور بے خدای تجلل وی یا اللہ زما چی کمو خیار و قابل بچیو او میں نیت کلیو چی دی با دا پیغمبر علیہ السلام دا علوم و عالم جوڑو نو خدای پستر گو دیڑون کل اس خدای سنشیز دا کونے نو پا خوب کی حضرت ابراہیم علیہ السلام قولید ناو تاوی ولی خپے ولی زجالی وی یاو بچی میں او خیار بچی نورمو چی کمو خیار و قابلو نو ما نیت کلیو چی دا پیغمبر علیہ السلام دا علوم وارث بے جوڑو اپستر گڑون شوینے تی پس جالم ویزا مبارک دشا بچی دا لخد جوڑ کلی دی نو چی دا دا خوب پاسی دا او دا بخاری سے ما شم دی دا خوب را ویخ کا او وطیو قتل نو خد پاکستر گی جوڑ کلی دی نو علماء لکی وید ابراہیم علیہ السلام پا بشارت خود پاک دا دستر گی جو اکنے نو بیا لگیا شو دا علم پا طلب کے نو اغا زمانہ کی شام تا مصر تا جزیرت العرب عراق بسر کوفہ یمن مکہ مدینہ پا دی علاقو گردید او دا پیغمبر علیہ السلام حدیث پیز دا کون او زان سر بے لکل او کسا پا کسا با گردید کل با دوڑیم نوا دی پخ پلوائی وی دا سه وقت پا ما تیر شوه ده چه ما یو شواروس پا یو بادام و پا دو بادام و گزاره کنه دم رخواری کنه ده اوی گرزیدم با ده حضور پاک پا حدیثو پسه او چه کم سلی برا تخز زبردست علم والا مضبوط حافظی والا او کلک ایمان او مضبوط تقوال والا اخکاری ده دا غنب میلی کل کون او چه لک بم چاک کمیو نو ما بات حدیث نلیکل یو ظل ور تا چاوی وی فلان کی دے که یو سلی دے او دا نبی علیہ السلام یو حدیث دے و سرا یو میاش مزلی و پسیو که نو چی دے و رسید نو دا آغا سلی نا اس تختی دلیو نو دا تا پوسو که وی اس تختی دلی دے و دا سی تلی دے وی او درے گزم ور پسی وقت نزای کم ور پسی لار نو دا اس چی سکرانی سی نو دے قانون دے چے زولے و تا تشو نیسی دا غاس دا دوکا کولو دا پانا نو اس راشی نو کلکی رو نیسی نو آغا زولے را گنڈکڑی و اس پی گمانو که چی دے کسی دی لکہ دا چر چی سوکلی سی و تشموٹی و تا نیسی چی اس راگ کلکی و نیوان او زولے اخکتاو غر زولا امام بخاری و تا وی مرگری دے زولے کی دی سی دی وی دے که خسنو وی دا دے ولی گنڈکڑی و وی دا اسم پیرانی وان وی خواہ انا للہ و انا الیہ راجعون دو کدی و سر اکلا وی زیو مقصد لراغلی ام خلالم سلام علیکم وی سو مقصد دی وی موری دلیو چی تاثر دا حضور پاکی و حدیث دی ما یو میاش در پس مزلو کو وی یو ندیر دی را سر رازا چی در تے بیان کم وی اس بی متاجت نشتا وی اس سر دی دو کو کلا یریگم ما سر دا حضور پاک پا حدیثو کی دو کو نکی زمان پا کتابونو که دا عدالت دا پارا یو شرط چی اغیی تا مروت وی مروت دیتا وی
چه اغا کارونا با نکه چه کم پا عرف که خنه لگی نو چه کم سلی اغا کارونا که چه عام عرف که شریعت که خلاف نیخو پا عام عرف که خنی نو ده صفت ده مروت صفت نشتا نو ده طبیع عادل نوی لکه گی عدالت دیتا وی دراوی ده پاردان شرط تی که ده که با تقوا مروتی تقوا ستا وی اجتناب داغی امورنا چه شرعن کم سیزونا مستنکر او قبیح دی او مروت اغی امورو تاوی زان ساتل داغی امورنا چه شرعن قبیح ندی فورفن قبیح دی نو دا دینا با زان ساته نو تی روان شو دم رزیاد تقوی و پدی سلکی یو ذلی دا کشتی سپر کو کشتی تاو خطا نو دا مولیان سیمان خوبی سادگان پیسی و سره و غش میره لی نو یاو غل اولی دی که دوم را پیسی دی او تیله که واچو لی غل اغا تیله پسی کلا نو چه دی سنگ او خط کشتیتا نو غلم ور پسی او خط نو چه سمن دی کشتی لالا نو غل خود پیسو شمیر او دا تیله دا بطوی نخم علوم کلی و نو غل آوازو کن وی خودی مبخا مانا یاو بطورو کشوی دا تیله دی رنگ دی او پک دوم را زر روپی دی که چا سر ایمان لی راکه امام بخاری وی خدای دا سنگ غل دی دا کشب خواهن دی سو زمان دا روپوش میرم و تا معلوم دی او دا بطوی دا تیلی رنگم و تا معلوم دی دا سنگ غل دی دا با دا ما پا خیال دا دی سوار لسم سزه دا بیدی نا دی دران بو غالی من دی که با یو وو دا دا غلق دا کوان اس در پس بیا پوتونو پس گرزی دا دا کوان چه دا ملک دا پیسه خوانه لینا او دا قوم دا مالی لوٹ کرده دی او دا زکاة پا کرولون روپی خواله لینی او زان لی یو یو کس زکل وارم پا مولیانو پس بی تراس کئی مولا دا چل دی دا چل دی او پا حرام شپگ و بنگلی زان لروانی کرده دا داکوانو پی جمه دا غل قسم پا خوده تاسو نه پوک جوڑ کرده دی پوک لکه گنه چی سلی پا گانه کی ورکی کنا او پوک تی جون کی دقا سیدن آغا جوس استی دی رسیدن استی دی غاقوی حالین تا نورو ملکونو تا منتقل کرده دی او تش پوگی پریخی دی او سمامولی غنده رس در کشتا غدا ندی بل زلو باسی پریدیم نا الگ غنده رس دی غدا نبیو باسی چه گانه که دی ورکی و بیدن و باسی ما بلیو زی که بیان کهو میزمونگ دا خلق خلق باتا ہوئے من اروجت یه رشوا روجه که با من منسکو چه شاه تا علومبی که با من الله اکبر وی پینزش پک سپا باو چه سلام با مگرده و یو سپ باو حلک آغا نور سشو وی سیب لوٹ شیڈنگ دی بارو تی دی خیطا بی اخکارا و زانتا بی لمن والا دوی خوده بی خوباسا خیره بی کوله لمن بی دوی خوده بی خوباسا می کم بختوا روجم دو نظر یه رشوا در روجه میاش با بیا رازی که نرازی یقین که وقت دیده لتی شمم بلوینه لا نور سیزونه خو پخپل زی پریده دا غلط دا قوان در ترا مخک شوی دی او دا دنیا دا پارا او پا مولا دا ضروری خبری دی پا دی متنگه گی پا مولا با دی تراس کئی وی مولا چی دی وی دی اسلام نگواری اسلام آباد گواری وی که نوائی او زمان دا سادگان طالبانی دیم زر سٹو گری یرا وی سووایو نو الکا کول اوو توایا وی دی اسلام آباد گوارم مولا اسلام آباد غواری درو خونه وی سپاوت وایا ویز بالکل اسلام آباد غوارم نو یو دا بجلگر مولی سیب جواب دیو یو زما دی بجلگر مولی سیب نچاتا پوسو پی مولا اسلام آباد غواری اگوی تا خریلی سر اسلام آباد خوان نکی ما پتکی والا سر خوان نکی چی پا دا غا کرسی زن استی مو پا دا لارو کسو که زگردم پتکی موالی پا ما بخش تخکاری سا خود خد مثال دیو دا خد پشان شکل دیده پا تا خنخ کاری او زده تا بل جواب کم بالکل مولا اسلام دا خبره نده خو مو تاکه فرق ده تی اسلام آباد سلق واره گوره پا دلیل با خبره کم بی دلیل با نوه کما خبره می بی دلیل اوکلا بخاری مخ که پراتا دا ماته هوا ہے اعتراض را بانده کولی شی پا مجلس که چلنج کم خلق تی اسلام آباد واره خیطه لا کرپشن لا رشوت لا بینک بیلنس لا داکی لے واره چه پیسه دا قوم نوه او بار ملکونو که زان لگت گت پلازه جوڑه که تیده لگوانه او داغی مثال ده تا مخ که ده رابانده نور تفصیل ماله مثال مخ که ده او زی اسلام آباد سلگوالم
دے لکے دا خدے قرآن او دا پیغمبر دا سنت و نظام پر ملک راشی موتا کے فرق دے موتا کے فرق دے زی اسلام لگوارم زی کرپشن لگوارم زی دا قرآن نظام لگوارم زی دا پیغمبر حدیث لگوارم او تی دا دوڑے دا پارا او دا خپل خیٹ دا پارا گوارم او مثال دل در کم کرن تاسو خپل حکمران تب قولی دلا پا دی پینزا کالا کے کم چی اسلام آباد تا تلی دی او چا حکمرانی کردی دا نوزان لے سمر بنگلے جو رکلی خلق من گولی دل چی دل تا با پیکت ترگاڑو کی گردے دل او پا بحثی کی با گردے دل نن سبی دا موٹر او دا بنگلو پتا نلگی او ما خپل مشرانم لی دلی دی زما دی قسم پا خودے وی تج نن پا دی ملک کے ستا دا اس چی کم اٹاروے ترمیم دا کم بل پاس شو او دیکی کم مسئلی روانے وی ورشے دے اسمبلی پریکارڈیو گو رے اسمبلی کی چی کم بل پیش شی تا قانون اگر دی کو نگر دی اگر دے اسمبلی ملکیت اگر دی اسوکلشی غیب بولے پہ اسمبلی کی پرو دیلار شوی گو رے دا دام پکی پیش شوی دا دا حکمران طبقی دا طرف نری دام پیش شوی دا چی صدر سر دے اسلام دا نوم کٹ کول پکار دی کہ دے مسلم بھئی ستا آئین کی دا لگلی دی کہ دا پاکستان دا صدر دا پاردا شرط کی دے مسلمانی او بسال بے دے انڈیا ورکاو بے انڈیا کیا گا دی دے اندوانو ملک تے اولی صدر پکی دا منگا گا مسلمان سینسدان نو سا دلتا دی من دو سکرات نیش قادیانی دے را شکن وزیر اعظم دا پارا دا شرط ختم کیا چی دی دے مسلمانی او دے ملک نم اسلامی جمہوری پاکستان دے اسلامی لفظ تلر دا پا کی دستان کم دینا روستی دی پا دا غی اسمبلی که چه دا علماء کرام نوی چه تاوی اسلام آباد غواری نو نن با دی پا آئین که دا ترمیم شوی دا غی مولانا فضل الرحمن او دا غی مرگریو دری دل میدان که اما میدان که دری دل بس ایلکا دا غی علماء میدان که دری دل او دا اغی دا غی باطل و نظری و مقابل اوکلا او آئین دل پخپل دی محفوظ پاتے که تا چه نن ناموس رسالت والا قانون پروت تستا پا ملک کے کہ دا پیغمبر علیہ السلام پا جامو پا ناموس پا سوک حملہ نہ کئی سمر چغی والی شوی ستا لیڈر دا پختنو لیڈر رشتیا دا تاویم ستا دا پختنو لیڈر کی انڈیا تلار ستا دا پختنو مشر نو پا انڈیا کے دا اغا بیان جاری شو پا اخباراتو کیو سم پروت تے اغا دینے بیان جاری کوئی میں سیکولر ہوں سیکولر علیہ کلے پختو کی وائی تا خو بسم اللہ پا پختو کے وائی بسم اللہ پختو کے وے من دلہ پختو کے ندے شورو پڑے درزی بنا نو مانا بے ندرزی بسم اللہ پختو کے وے سیکولر سیکولر مانا بے مذہبہ دے دا پختو مانا دا او بے اغزین اعلانو کو ناموس رسالت کے قانون میں ترمیم ہونی چاہیے دیکھیں ترمیم بہوکو انڈیا دا دشمن پزمکا تا لگیا او دا پیغمبر پجامہ باندے ہم لکے نن بیادر تا رہو تے دے ما لوٹ راکے میں چے سوک دا لوٹ در کی دا با دا پیغمبر لوی دشمنی کہ دا پیغمبر جامہ دا چاخوا خی او دا پیغمبر لمن سوکنے والغواری اب تا لوٹ ندر کئی پرون دی دا پیغمبر پجامہ اعتراس کرے دے دا دا علماء برکت تے چے پا اگا دفکے ترمیمو نشو تا لکہ بس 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 ستا پا دے ملک چے قادیانی غیر مسلم اقلیت تے دادا علماء برکت تے او یو ناشنا تکرتا بلو ہے یو کاکا پاکے بل را پاسے دا قومی سملے جلاسون مالی دلی روی غوبلی پاکے یو پاکے بل را پاسے دا لمسونی اغیوے تاسو غطول الحمدللہ مسلمانان یہ او بباز مسائلوں نبا خبرم یہ یو خضل چے خاون طلاق ورکی او دا دی پگیر اولاد نی نسو ہے زب دا قرآن وینا دا والمطلقات ویتربسن بی انفسهن سلاسط قروئن دری حیزب عیدت تیرے او چکم خضا پا گیر بچی وی نو دا اغی عیدت دا دی که دا بچی کل پیدا شی نو دا عیدت تی دری حیز والا خضا با دری و حیزو نمخ کے بلچا سر نکا نکی ٹھیک شوا او چکم خضا پا گیر ماشوم دی او خاون دی طلاق ورک یا خاون تی ملشو چه طلاقی ورکو نو دا چرسو بچی نیشوی اغی پوری دویم خاون نشی کولی یا خاون دی مل شو نو چه کمی خزی اپا گیر اولادی نو ترسو چه اولاد نیشوی دویم خاون نشی کولی او چه خاون دی مل شو نو سالور میاشتی لس را دی بیدت تیری پا دی خوبی گی کنا دا چاوی لی دی اللہ وی لی دی
حدیث کی دی قرآن کی دی والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربص بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. هذا القرآن وين هذا دوی سے چل کاؤ دی وی وی دا خو آغا زمانہ کی پتہ نہ لگے دا چی پگیڑا بچیشتا کی نشتا نو دری حیزہ با میں انتظار کاؤ وی اس خو الٹراساؤنڈ شتا پاگی پتہ لگی او لیبارٹری شتا پاگی پڑھوں بیر اس کی پتہ لگی چی پگیڑا کی بچیشتا کی نشتا وی دی قانون کی ترمیم پکار دے دا قرآن دا آیاتون اخکل پکار دے بس ڈاکٹر چیولی کی چی ردی خدی پگیڑا بچی نشتا بل چا سر نکاح کئی پس با دے کئی الٹرا ساؤنڈ باندھی پتہ لگی او پلی باٹرے باندھی پتہ لگی دا خدے دا قرآن آیاتون او باسا الکا دا مقابلہ دا قرآن دا دی آیاتون پا مقابلہ کی دا مقابلہ پہ اسمبلی کے در تچا کڑی دا دل علماء کڑی دا کدا علماء پکی نوے نن بری دا آیاتون دا قرآن نوخ کلی شویو او بیا بیوی دا الٹرا ساؤنڈ کوا ڈاکٹر لخو پیسی ورکوار سبت لئی الٹرا ساؤنڈ سے اعتبار دے پلے باٹرے پٹس سے اعتبار دے داخل اکچے بار مل تدی دیر فرقو نہیں پکے ڈاکٹر لے پیسی ور کی اگو لے میڈیکل چک اپ انہ کی اولی کی چیدے فیٹ دے ان فیٹ اینے لے کی زمارونو اسملے تا علماء صدہ پارزی او تا صدہ پارزی زی اسلام آباد دے لگو علم چیدے قرآن او دا پیغمبر دا نظام او دا حدیث حفاظتو کم او تدی دا پارزی چی کرپشنو کے نو مال اسلام آباد تتلل گناہ دا پیغمبر دا دین حفاظت کم او تا پیسے لدی تال اسلام آباد تتلل جیز دی ذرا دی مل شہری نیم ذرا دی وطن و سیدون کے نیم حق زمانی دا ملک ما بات کردے دی حق زمانی دا ملک ما جوڑ کردے دی قربانے دی ملک زمان مشران ور کردے دی او دی انڈیا پا انو پوری زمان مشران لٹکو شوی دی او دا اور بٹو تا علماء کرام غردولی شوی دی او شیخ الہلہ دا بجلے دا غنو ورکلی شوی دی تخو کرایا داری ملک زما دے ملک زما دے فادت پا ما دے سیاست پا کی زما حق دے ذرہ دے ملک شغریم تے اسلام آباد حق گنے زینگنم سا ذرہ دے حق داری نو بابانگی دوہل ورطوائی چی داری اس وزی چی ملاخ اسلام آباد گواری و اسلام آباد نا پا اسلام آباد کی غمضبوط کورسے گواری قصفا ورطوائی زغوالم دے اسلامی نظام دا پارا او انشاءاللہ العزیز خودے با کئی دا سے چھے کخیری دے دا لقوم بیدار دے چھے انشاءاللہ علماء تا خلق نن تگے اولے والناس دی او تاسو تا خدا خبرکم تاسو گوری ووٹران نئے خواہ کارکونان یا دا جمعیتا دے چگونم پتاو لگے دلا یا ووٹری یا کارکونی ووٹر آگے تاوی چھے اگا ووٹا چھے اخوزان لخ پل ووٹی دے کارکون آگے تاوی چھے اگا نور ووٹون خلقون پیدا کی نو تاسو ما تا ووٹران نخ کارے ما تا سخ کارے کارکنان چی سو کوئی کارکن املا سوچت کی دا تاسو کارکنان یہ نو تاسو با نور اوٹو نا پیدا کوئے اوٹ کو خپل مو دے دے نور با پیدا کوئے اگر دے پا خلقو باندے دا در باندے فرض دی قسم دی در باندے فرض دی بخاری مخی دا تاوے غلط دا کو زیرا وان دے اگا تا پاولے او در اغلا با اگا کئی پا کرسے برا پچات باندے پاولے او تا تاو درولا نو تاو سر پا دی اغلا کی شریک شوی کو سر نشوی او چو سلیوی نززم برا او دستا دا نظام دفاع کم پا ثواب کی او سر شریک شوی او کنشوی نزا مارونو محنتو کے کوششو کے اگرزے علماء کرامو لا محنتو کے اوٹو لور کے دی تمگو رہ کار کئی کے ذرہ دیڑو قائل نیم کار کڑے دے او ندے کڑے او کار کوم او کار نکوم بس چی دا پیسملے کی دا دین دفاع دا لکی او دا قرآن دفاع دا لکی او قرآن او پیغمبر نظام دا پارا واز دا لو چتی دا دین الوی کار بل نشتا دی دا دیر الوی خبر دا نو پل قومی سملے کی خودر تا مولانا گوھرشاہ سے بولار دی او پا صوبائی سملے کی میں دا شکور خانم وارے دن خا جی خان خان او الار دی نو دا گورا دیل اب انشاءاللہ العزیز ووٹ ورکوے جزاکم اللہ جزاکم اللہ عزیز سے بانے منگ فخر کو کہ دیر آقے او زمانگا پاٹے کے شامل شو او الحمدللہ صالح انسان دے بے داغ دے دا خود پاک فضل دے بے داغ انسان دے گنی تاسو خبر دے توکم جمعیت علماء اسلام تے دے ٹکٹ دے خصوصا راتللو کے دیر زیاد خلق راتلل چی دارا تسپا واضح حکم پا دیر دیر زیاد پی ٹنگو نو شو او دیر لوی لوی خلق و ارادہ لرل چی منگ پا جمعیت کے شاملے گو منگ لے ٹکٹ راکے لیکن دے جامع پاک ہوا کردار پاکو او والد سے بیم دیر لوی
وسلی تیر شوی دی نو زمون مشران و د په حق کې فیصله وکړه او د باندې جرګه وکړه دی راوسته نو ان شاء الله چې داسې ونه کې کنه چې سبا دی وی چې مولیان راوسته ما او بیا رانه غلی کې ناستل تاسو کار کونان یک کوسه په کوسه بگرده خواه انشاءالله العزیز او من دی باوه که دی پا او پاسکی گی خواست پاسکی گی ما تا پتر ما بلو نیسا تا کم تلیو ما جلسه می کرده دا پاسکی گی خواست خوچه پخم از بوت اکثریت بانی دی پاس انشاءالله العزیز خیر خبرانا بلخوا لالا و دا ضروری خبر وا دا ضروری نکته وا نو دا مارونو نو اغا غل چه دی اغا وازو که وی ما نتیلی پروتی رو دی رنگ دی و دوم رزر روپه دی پکی او کچا سرائی نو راکه امام بخاری رو که سوچو که خدای غل دا سین غل دی دا کشب خواهن دی از اما اغا پیسی و اغا رنگ خورتاس معلوم دی نو غلشو اغا بیا وازو که غل پدری باره بیا وازو که امام بخاری دا کشتی غارتا شو اتیلی رواقش تا سر دا روپوی دریاب تا لڑاکلا غل چی چی غیوی خلق و تویسا شور دی جور کرده دی خو شورو که چی پچا دی شکی اغا و لطا وکن ناو خیارو غل آغا دینه شورو کلا یو لطای بل لطای بل لطای بل لطای اخیره که من بخاری لراغی دی خو لطاو تیلی و سر پیدا نکلا نو چی کشته نکوز شو نای من بخاری مخ که روان دی بستره پوگه دا او دا غل ور پسی دا چی خلکو نخواه شو اغل و تی استاجی تو درگا ملاسه او درگا وی تیلی ری سکلا وی نور ختم خپی او زم خپی ما دوالا سر پیو و تیلی ری سکلا وی ظالم تارا ما این دا غلیل زامو نلگو نوی سشو تیلی وی خو ما دریاب تا غرزولا اخو دریاب تا دی ولی غرزولا خو یا بستا شوی و یا زما وی استا که دا نا زما و ما سر دلائل او چه کلا بی یو حدیث دی کنو قلم بی تیره کهو نا بورا بی زان سر جمع کولا نو وی پا دی سکه نو وسیعت دیو که چه کلا ملشم نو زمان دا غسلو بچه گرموه نو دا بورا پا کیوان چه وی چه دی بوری ما پی دا حضور پاک حدیث دی کلی دی تو اوبو تو رسی او اغا اوبا زمان پا وجودو لگیگی نو سیب ابتلاعات خو پا علماء وی پارا زمانه که نو پا دی غریبم دا ظالمان و بادشاهان و دلا سبتلاعات تیره دن نو یو زینا بل زیتا بل زینا بل زیتا نو آخره که خپل وطن تراغه نو التا یو بادشاه یو گورنر تی مطالبه اقلا وی زما دربار تا برازه او زما بچو تا بدا کتاب زما پا دربار که خی وی زد درباری مولانه دا کار نکم زد حدیث نسب کم وی خلا ما بچی با درزی ور تی خپل زی خایا پلا مدرسه که خنور و شاگردان و سر به یوزه نکینه جدا به کینه وی دا کارم نکم چاپ لوسی را که نشتا کنور و سر گت کینه دیر خدگنی میرا لیگا وی زمان دا علاقی نوزا وی خدا دی وطم خو خدای دی غرق که اگه خو خدای تبا که نو لار نو پوزبکستان که او کلی دی خرطنگ وطا وی ال تی رشت دارانو ال تی شپشوا نو دا خدای نه سوالو کن اللهم قد ضاقت علي الارض بما رحبت فاقبضني اليك غير مفتون خدایا و استاز مکا دیر فراخه دا خو پا ما تنگا دا خدایا استاز مکا دیر فراخه دا خو اللہ پا ما تنگا دا نو خدایا دا فتنی دا مرگ نمیو ساتا او ما زان تا قبض کا نو دا جمع روز و دا خالیش پا نو دیر خوالیتی و بیده وفات شو ازبکستان کیو سم قبر دی اولوی مدرسه دا امام بخاری پا نوم بانده پاغی کرا دا قبر دی نو چه کل وفات کیگی گونا دقا وقت یو عالم وی ما حضور پاک پا خوب کیو لیدد سپین جامعی دی او گن مرگری و سر دی می حضرت سکوه وی دا امام بخاری استقبال لراغلی ما نو چه پاسی دم نو پریوتم پا سوچ که چه دا دیسا مطلب وی چه معلوم پا از سور شو معلومات می واقعشتل به عینی هی اقا وقت امام بخاری انتقال شوی حضور پاک استقبال کئی او بیا چه دفن که دا قبر نمی خوش بویند لی ساگردانو با خوره چولی خلکو با تختو لی بیا بی خورو چولی بیا با تی خلکو تختو لی نو شاگردانو خدای تا سوالو کن وی تر دا کرامت خکاره که او مون پا غمختیو خوره چو نو بیا پی لرگی که خودل آغا خوش بوی بنده شوا دی عالم دا کتاب لکلی دی نو مون پا پاکستان که دا دی کتاب نظام غوارو چا نظام غوارو
د دې کتاب نظام غواړو، د قرآن او د پیغمبر د حدیثو نظام. نو اوس به مونږ دې نظام ته مخکو که شاکو به جواب راکړي؟ یو خلق بعضې خلق اعتراض کوي، وی د مولا خو 15 کاله حکومت تیر شو، غل نه خو پکې لاس پرې نه شو او نه قاتل ته سزا میلاو شوه. زما وروڼو دوه خبرې دي. یو نظام قانون بدلول دي. قانون د ملک اله بدلیږي چې په قومي اسمبلۍ کې اکثریت راشي. هغه اکثریت چې تر سو نه راغلي نه کیږي. د صوبې ډېر محدود اختیارات دي او صوبه کې مونږ په هغه وخت کې شریعت بل پیش کړی او شریعت کونسل زه په خپله ممبر وم. دا هیڅ بابل زما د لاس نه وتلی زما، او په اسمبلۍ کې دفاع ما کړې ده، ځکه چې هغې کې زه ممبر وم. نو د مخالفینو چې کله اعتراضونه کول نو مشرانو یې دفاع توکا، نو په صوبایي اسمبلۍ کې دفاع ټوله ما کړې ده. قسم په خدای قسم مې له طرف بخاري په مخ کې وخوړم، هغې کې د قرآن آیاتونه بسم الله چې کله دا مونږ ټیبل کړ او سپیکر کېښود او دا خلک راغلل، وزیر قانون کله پیش کړ، دې خلکو را دا چې نن درته چغې وایي جمعاتونو له پیسې ورکوي، دې خلکو دا حسب بل اوشلو او پې د پاسه ګرځېدلې دي. خیال دې راغی؟ دا ظالمان هغه وخت سره هم دا ظلمونه دوی کړي دي. نو د صوبې ډېر محدود اختیارات دي. نو بالکل قانون علماو نه دي بدل کړي، هغه اکثریت نه دي راغلي. خو الحمدلله معاشره سناسه اسلامي وا زمونږ په وخت کې. د ګرانې اندازې ته وګوره، کرپشن پکې دومره نو لکه دا اوس چې دی، رشوتونه پکې نو، فیصلې په میرټ کېدلې، نوکرۍ په میرټ میلاوېدلې، وزیران ممبران د ته هر وخت میسر وو. او د وزیر اعلی زمونږ دوراني صاحب په ځای کې به مونږ د جمعې منځونه کول، په روژه کې به د وزیر اعلی په هاوس کې د تراوی کېدلې، او حافظ اختر علي پکې امامتي کوله او ختمونه پکې کېدل. د خدای فضل د ډېر هله پورې معاشره ټیک وه. ستا د زکات پیسې صحیح لګېدلې، ظلم پکې نو، کرپشن پکې نو، او ډېر حده پورې الحمدلله معاشره ښه شوې وه. او انشاءالله چې دې ځل راشي تاسو به ووینئ، دې ځل چې که خیر وي، دې ځل فضا بیا بدله ده، دې ځل خدای راولي، ډېر حده پورې به خدای پاکستان معاشره ټیک کوي که خیر انشاءالله العظیم. خورد برد به نه، خرس خرسون به پکې نه. نو زما وروڼو د دې کتاب نظام او د قرآن نظام دا مونږ خو ګوره د پیغمبر علیه السلام امتیان یو او د خدای بندگان یو، او د انسان د قانون نه ښه قانون کم یو دی چې انسان یې دله جوړ کړي، که خدای او رسول دله جوړ کړی وي. خدای او رسول هغې دپاره محنت پکار دی، هغې دپاره کوشش پکار دی چې معاشره د جرایمو نه او د بدمنو د فسادونو نه خدای په خلاصه کړي او خدای پاک دا معاشره محفوظه کړي. ښه جناب، بذا دي حديث متعلق ده ضروري يوشو خبركم. باب قول الله عز وجل وندع الموازين القسط ليوم القيامة. امام بخاري رحمة الله عليه باب ولي كي خوض دا اغا زمانك يودل تيرشي وي واغي تي معتزلة وي دا اغوي يوشو گندا قيده وي لك دي زمانك ام دا خراب وقيدو خلق شتا. وذي معتزلة يوا قيده داوا كي دا قيامت پرز باندي دا كم تل دا ميزان دا پاغي كي وزن كي گينو دا نشتا، دا عمل وزن نشتا، دا داغوی یو عقیده. نورم ډیره وی وی سورات پول سورات وی نشتا، او دا قبر عذاب نشتا. داغی دا عقل بنیادو چې بس عقل کم شی منا اب ایمانو چې عقل کم سیز نمنا بس داغی ربی انکار کو. پول سورات نشتا، دا قبر عذاب نشتا، کرامت دا اولیه نشتا، دا نبی اسلام دا گوتو مبارک و نوبه بیدی موجیدی ردی نبی انکار کو. قرآن شریف کی رازی اقتربت ساعت و انشق القمر، دا سپومه دا شلیدل و موجزه دا غی نبی انکار کو. بنیادی پا اقلو نوی وزن دا عمالو نشتا. ولی نشتا؟ وی زکا چه دا عمال خو پستر گو نخ کاری، لاس کی نشی لدلی. مادیات چه کمشی مادی وی اغا تلیلی کی گی، دا خو یو عرص چه دی، نه پستر گو لدلی کی گی، نه لاس کی نیولی شه، نه تلی که چولی شه، دا بسی تلیلی کی گی. یوان دویم وی پتول که فیده صدا خدای پاک تاسم معلوم دی. نو امام بخاری رحمت الله علیه داغی پا نظری و پا قید رد کئی او دا قرآن و دا حدیث پر آناکی پر رد کئی. نو دی آیت روڑی که وندعو الموازین القسط لیوم القیامه، مونگ با دا قیامت پر رد دین سابت لکی دو. نو دی آیت نمعلوم شو چی وزن بکی گی. او دویم حدیث روڑا کلمتان حبیبتان الى الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان، که دا دو کلمه با پا وزن که دا قیامت پا رس پا تلک درنی وی. نو معلومی گی دا چه تلم شتا وزن بم کی کی گی و سشی بدرونی و سبس پکی. امام بخاری خدا خبر اوکلا او نور علماء زمان لکی وی دا دی اقلی
اعتراض جواب دنه درکم وی چې تداوی چې اعراض لا وجود نشتا نو د دې ګڼ جوابونه دي خو آسان جواب یې درته کوم د دې دمون چې سم اعراض دي لدې عالم هغې له په آخرت کې عالم مثال چې ورته وی هغې له وجود شته مونږ چې څومره دلته دا اعمال کوو د دې هلته وجودونه دي هغه وجودونه به یې خدای راوالي او په تله کې به یې کیږي لکه دې مثال در کوم نبی علیه السلام فرمایي وی ما پیوس کل چې ما نه زیاتی شو حضرت عمر له مې ورکل وی صاحب تعبیر یې څه دی وی دا علم دی علم اوس علم خو دلته وجود نه لري علم دا خو یو عرض دی لیکن هلته شکل د پیو دی یا نبی علیه السلام فرمایي وی چې ګډ به خدای راولي د قیامت پر ورځ یحیی علیه السلام له به چاړه ورکړي هغه به حلال کړي وی دا څه شی به ګډ وی دا به مرګي مرګ مرګ یو عرض دی دلته مادي شی نه دی جوهر نه دی او هلته کې مثال دی د مرګ هلته د ګډ مثال دی دارنګه نورم شته وی ما خلق ولیدل په کمیسونو کې وی حضرت عمر فاروق بلو چې ډېر اوږد کمیسې اچولې وی صاحب تعبیر یې څه دی وی دا دین دی دین او دین خو یو عرض دی مادي شی نه دی لیکن هلته کې شکل د کمیس دی نو چې دا موږ څومره اعمال کوو د دې ټولو اعمالو هلته وجودونه دي هغه وجودونه به خدای پاک راولي او په تله کې به یې واچي اوس خواړو سوال هم نه پیدا کېږي ښه ځکه سوال نشته چې اوسني تله څه ته وایي تله دې ته وایي ما یعرف به مقادیر الاشیاء چې د شي مقدار پرې معلومېږي نو اوس خو نن سبا اعراض هم تللي کېږي ترمامیټر په خوله کې کې دی د هغې نه حرارت معلومېږي که نه چې څومره سانتي ګرید دی او یا جذبره رواني هغه بلندي دا خو هغه معلومېږي په یو آله رفتار د جس څومره تیز رفتار دی زلزله معلومېږي هلکه چې 1.5 او 7.2 وغیره نو دا زلزله خو یو عرض دی د هغې مقدار نن سبا داسې آلات دي چې د هغې پته لګي یخني ګرمي سیلی زل دا ټول تللي کېږي تلل دا چې مقدار یې معلومې نو چې اوس انسان داسې آلات ایجاد کړل چې اعراض غیر مادي سیزونه پې معلومېږي نو څه مو خیال دی رب العالمین سره به داسې آله وي که به نه ما د علامه شمس الحق افغاني رحمة الله علیه نه یو خبر اورېدلې ډېر لوی فلسفي عالم و وی د دې معتزله او دا خیال دی چې ګین د قیامت پر ورځ به زموږ د ګوړې د منډې تله پرته وي او دا عمل به پې تلي نو ځکه دوی د اعتراض کوي په دې خدای خبردار دی چې وزن به کوي څنګه به کوي خو مونږ ته الله مثال هغه را کوي چې کوم باندې مونږ پوهېږو نو میزان تلی ښودلې ده هلکه وي سلی وزن کې خدای ته خو هسې معلوم دی نه لئلّا یکون للناس حجة بعد الرسل چې څوک دونه وایي چې زما نیکي کمه وه دا زیاته وه کمه ولې شوه او ګناه مې کمه وه دا زیاته ولې ولیکلې شوه چې په خلکو باندې حجت قائم شي دا تله د میزان زما رونو دا به کم ځای وي لومبې چې خلک د قبرونو نه پاسي لومبې نو هر چا ته به خپل عمل دا شي چاله په ښه شکل او چاله په بد شکل کې دی به روان شي بیا به د هر پیغمبر حوزی حوز زمونږ د خپل پیغمبر د حوز نوم کوثر دی هغې نه مخکې به عمل نامې را شي چا ته په ښي لاس او چا ته په ګس لاس کې او بیا لوی پل دی پل سویرات و تا تاسو وایه دا سویرات په خپل پل دی او په جهنم د پاسه دا پل دی او بې شکه زمونږ حدیثو کې راځي چې د ویښته نه نری دی او د تورې نه تیره دی نو بغیر د خدای د فضل نه په سړی پورې وتی شي نه بوډی ته جړل نوسي ورته وي بیبي ادې ولې جاړې وی یاره ملا صاحب نه مې اورېدل چې ډېر نری پول دی او د تورې نه تیره دی او زما خو خپې خوږېږي زه او پې څنګه ځم نانی انوسی ورته وایي وی ادې ولې جاړې دې غاړه کېنه هلته دې د پلار کور دی څه مزه کنه دې غاړه کېنه څه لځې نو دا پکې نشته چې مزه هلته اختیار ستانشت اختیار د پروردگار دی یا دوزخ یا پور جنت دی نو پول سرات تا مخامخ بتل لگی دلی بل اختصار دا تا یوم وقت زیاد پونه نو اگا تل بسی سمر غطا بای ولده که غطا دا نو حضرت داود علیه السلام اللہ نسوالو که وی ما تا دا تلو خواه وی دا خوری را غطا دا وی نا لو خواه را تا نو چی سنگ اولی دا نو بی حوش پریوت نو چی حوش کراغی چا دې تپوسو کې وي څومره غټه وه نو په جړاو وی دومره غټه وه چې که دا ټول اسمانونو ځمکې په یو چابړي کې واچې نو یو پوټې ځای کې به ځای شي
نو خدای زما په عمل بدا څنګه ډکیږي. نو پروردگار فرمایل وی چې زه چاله توفیق ورکم نو په یو کجورې مولا ډکول شم دام مولا غټول شم. دا طلب نیولې چې حافظ ابن حجر لیکلی دی فتح الباری کې وی جبریل علیہ السلام هغه به تلې ډنډ نیولې. دا جبریل علیہ السلام د تلې ډنډ به نیولې او الله به پخپله نگرانی کوي پروردگار. او او آدم علیہ السلام به مولاړي ځکه بچو سره حساب کیږي او چې کم پیغمبر امت سره حساب کتاب کیږي هغه پیغمبر به مولاړي. اسرائیل علیہ السلام به مولاړي ځکه د خلکو نه روحونه ایستي دي او ملک الموت تے او جناب کرام الکاتبین فرشتے به مولاړي او زمونږ امت ته به زمونږ ښکلی پیغمبر ولاړي. دا تلبه دا به ولګیږي حساب کتاب به ړومبی چا سره کیږي زمونږ امت سره. حضور پاک فرمایي مونږ خیری امت یو حساب به مونږ سره مخکې کیږي. ټولو وایه الحمدلله چې حساب وشي نو چې د چا تله د نیکو لاندې شي په ده به اعلان وشي جنت ته دې ځي او چې د چا د نیکو تله سپکه شي نو اعلان به وشي چې دیرې دوزخ ته ځي. نو انا دعو الله ومبكيدو الموازين القسطة ليوم القيامة. موازين دا جمع دا ميزان دا لك مجاهيل جمع دا دا كمصابيح جمع دا مصباح. نو سوال كيكي چه دا جمع والي رونا نو دا تفخيما خا تفخيما يا سوكو دا هر قوم پلت لدا يا پا اعتبار دا كسرت دا موزوناتو او القسط صفت تي دا موازين نو مصدر صفت دا مفرد مسنى مجموع قيكي او ليوم القيامة لام په معنا د فید فی یوم القیامه. یوم نه مصطلح روز نه مراد مطلق وقت مراد دی او قیامتون معدول د قائمتون نه دی. و ان اعمال بنی آدم و قولهم یوزن دا مدعا ذکر کی چې اعمال د بنی آدم و خبری به وزن کیږي. اعمال جمع قول مفرد ولی اعمال په جوارحو کیږي اندامونه ګڼ دي او قول په جبه کیږي مفرد ده. دا به تللې کیږي لیکن بعضې ته خاص دي لکه امام غزالی رحمة الله علیه لیکلی دي وی پیغمبران او معصومین او معصومان داغی وزن بنه کیگی او دا ٹک تا بالکل زکا او یازر کسان حضور پاک وی ویدا فرمایی ویدا با بغیر حساب بیگی او دی او یوزر کے با هر یو کسر او یازر مرگری بای او بیاد دری لپی با خدای جنت تور غرزه وی انشاءاللہ چلی دری لپو کی با خدای مغراولی که خیر انشاءاللہ. او کافران بعض علماء اید کافر وزن نشتا فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا لیکن راجح دا چه وزن نشتا بل دیکی راضی اما من خفت موازینه فولائک الذین خسیروا انفسهم فی جهنم خالدون نو خلود خود کافر ہوئی او لا نقیم لهم دا چه وزن سر مرتبه بینی. وقال مجاهد القصاص العدل بالرومية قص ذكر في امام بخاري طريقة دا دا كده لغة شرح كي نبلدنا دا قرآن لغة روباسي عدل توي پر رومية جبكي. ويقال القص مصدر المقصد نو دا طالبات پر يوم سوال كيگي چه مقصد خم اسم فاعل دا مزيد و دا قص مصدر دا مجرد و دا سنگ دا مصدر شو نو سوكي مصدر المصدد او سوكوي چه نا دا اصل ما خذ ذكر كا قصد دا مقصد مصدر اقصاد و اقصاد ما خوص قصده وهو العادل واما القاصد فهو الجاري. دا فرق دا مقصد او دا قاصد پمینس کے کئی امام بخاری وی چې دا مزید نو مستعمل شي په معنا د انصاف ته ان الله يحب المقصدين او چې مجرد نو مستعمل شي په معنا د ظلم اما القاصدون فكانوا لجهنم حطبا. او نور علما وی چې دا فرق په مصدر بنا دي مصدر قسم انصاف او که مصدر قسم بیا ظلم. وبه قال حدثنا احمد بن اشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله عنه وعنهم دادا حضور پاك محدث دخا دا نبي عليه السلام پا صحابه وكي بينززر ادريس وصرور او يا احادث لنقل دي قال دي فرمائي چه افرمائي النبي عليه السلام كلمتان دو خبر دي اغت مدا نحات كلمت نرى مراد وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا حبيبتان للرحمن اللہ تا محبوبی دی وذکا دا خودی سپتون دی او دا اللہ خپل سپتون خوخت دی ذکا خپل سپت کوم مال گناہ دا لیکن اللہ گوری خپل سپت پا خپل کئی. نبی علیہ السلام فرمائی لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک خفیفتان علی اللسان پا جب آسانی دی ولی آسانی دی. دا طالبان پی پیگی پا دیکی مبنی نشتا
پدی کی غیر منصرف نشتا، پدی کی فعل نشتا، او اغلا تنافر کلماتو سخت یا قریب المخرج کلمات مستشزرات وغیرہ ام پکی نشتا، او سقیلتان فی المیزان پتل کی درنی دی، ولی دکہ دا خودی خوخی دی او دا خودی صفتون دی، یو دی سبحان اللہ و بحمده او بل سبحان اللہ العظیم، او مختصر معنی بیوکم سبحان اللہ معنی بسکم حاصل دا معنی چی اللہ دا ہر عیب نپاک دی، و بحمده معنی سا چی سمرخ کل صفتون دی دا طول اللہ لثابت دی، او سبحان اللہ اللہ دا ہر عیب نپاک دی، او العظیم پا ذات و پا صفات و کلوے دی. نو دا دو کلمی دی یو حدیث کی رازی پی چی سوک یو مجلس کی کینی او بیا آخر که دا اللہ تسبیح ہوئی دی مجلس کے کتم غلطے شوی غبوتا اللہ معاف کی، او دا سبحان متعلق یو پوٹینے خبر در تا کم نو بس کم در تا دا سبحان دا دی مانا چی اللہ دا ہر عیب نپاک دی. نو حضرت یوسف علیہ السلام چی کل بادشاہ شو دا مصر دا بادشاہی چی دا کنا ما تا پکی بیا بیا دا خبری خبری را یادی گی دا بادشاہی چی دا یو دل چا بوتلی ولی شکور خان خو بڑی ری جلسی بھی پہ دی روز گی خیر دی لگ دیو پوٹی سار شی واقعی دا گران کار دی پا ما تیر شوی دی گران در وادی من شپالا سو ولد جلسی کولی و دا خوش علیہ جلسی ری دا دی انشاءاللہ حول دی. نو یو زل چا بوت لما پی خور دا تقریر لا، نو ما بانی شرطو لگا وی درور می واده دی خو سیاسی خبری با پکی نکی مه ولی وی چیزا کبا نکی چه زما تا پلار و ترون میٹول دا نورو پاٹو دی نوی میں چی مولود پکی کو ناغی وی چی دے الیکشن دا روان نم دا قصی روزش پی وی نوی دا تا پچل و المولارا ولی و سیاسی خبر پی کے بانے جوڑے نو ما تاوی غم را تا جوڑے گی گوری که سیاسی خبر دے اکلا وی بلوی شرمول برا تا جوڑے و پدی زیکی با والتا کول شورو شی دکا وی طول دا مختلف پاٹو دے مائزن نبا کم انکار میں اوکا ہم مجبور اکلم شاگرد میں چو اس لالا مسنگا تقریر میں دوادو کو دی بڑنے پول سرم نو مخامخ میں برگا جنڈاو لی دا نو مونگ چی برگا ہوئی نو بیا کم دے سبری دیش بیا ملو سوا دی نو برگا جنڈا میں دا خلکو تا میں رول دا سکان دے خب پکے گئے ما میں پا ما باندے خو دی ملا سے پابندی لگو لچی سیاسی خبری بنا کے ابرو میں پنی ستا کے قوم یو کس وی دا سیاسی خبری بنا کے پری شکوشار ما وی خدا نکم خو یو خبر اب میں اکلا ما وی دا سکار دی چی طول مسلمانان یہ میں دا دعا خو بکوے چی خدای پری وطن کی دا قرآن و سنت نظام راولے ویو میں لاسو چت کے نو پا آغا صدر میں مولا لاسو چت کا میں سیاسی نکم خدا دعا خو بکوے کنا چی خدای دی پری وطن کی دا قرآن و سنت نظام راولی میں چی سوک دا دعا کی لاسو چت کے جماعت تے گورے میں دوکا برا سر نکوے خدای با موے نو پا آغا میں ملاسو چت کا او میں محنت پیم دا قرآن و سنت نظام لکوے کنا کنا کوے خو میں بیا خود کاپر کی گئے وی کو بلاس میں پیوچت کا میں دا کاکا سیاسی خبر میں دیتا ہوں میں تالا لے وسا کہ پزان پے گئے نو ما وقت ہوئے میں سیاسی خبر آتا نکم وہ یہ اٹھے کہتا ہوئے میں دا اٹھے عبادت تے گوارے دا تاس ہوتا میں ہمچے اٹھے عبادت تے دا فضل شے نہ دے اٹھے عبادت تے او دا بنوے چی ما اٹھ واچاو نو غالا میں خلاص شوا چی اٹھتے واچاو نو ستا کمپیوٹر شورو شو چی اٹھتے جماعت لورکاو کمندر لدے ورکا کمپیوٹر دے شورو شو نو کو اٹھتی جماعت لورکا نو دا ثواب کمپیوٹر دے شورو شو او کو اٹھتی مندر والا لورکا نو کم کمپیوٹر دے شورو شو دا مندر او کتوے ناچم نو بیام مجرم کے گے گوارے او گورا پکی دوارو کی چھ کم پکی خدی غلب خام خاور کے ولی کاغا تاو استعمال نکلو گندو ٹو نے استعمال شو غلط سڑیو دی نو بیا دی گناہ کے گے میں اٹھ عبادت تے گوارے دارہ تحقیقت میں خواہ نو اٹھ چھ عبادت شو نو ما عبادت چی سڑے کئی نو خدا دا چی دور کاتا نفل او دس ولو کی میں ار چالا چی ورکوی دا کتاب دا تنیم چی مولا لے ورکے خو میں چی اوٹ لزے نو میں دا کار باو کے چی لاول بے او دس ہو کے بیا بے دور کاتا نفل ہو کے او چی میں کل آغا بوت تور شے نو گوری ال تا اس سوک نشتا نفل رامان سیفتاو نو اسپندیار خان شتاو نو پلان کشتاو یو خدا دے یو تے نو میں خدا پسر حاضر کا نو چی کم نخ دے خوخ یغیتے ہوا یو بابا پاسے دا کوئی خوی سم پا پختو کی ہوا چی پا کتابی ہوا دا نو میں گو را پتا وی چیزا کہ او دسم را باندے کے او منزم دو رکات را باندے کے او بیا خودیم پسر حاضر کا نو دا پاگلیم چی بیدہ کتاب نے بل چاہتا ہوا نو خودی چی حاضر پسر کے
او دا سوچو کې چې الله د قیامت پر ورځ باندې تاسو کې نو رښتیا راته وایم کدا ګوت دی بغیر دا کتاب نه بل خواله ان شاء الله مغې لمه نو دا مې دی پورې وی او ګوره یو بل خبرم درته کوم مونږ پیغمبر علی السلام په حقیقي سچ معنا پیغمبر پیجندل نه دی ګوره اسنګا ام پویوم مونږ حضور پاک خو په دې پیجنو چې دی معلم د انسانیت دی او ټول انسانیت ته عقیده او عمل او اخلاق خودلې دي په دې پیجنو کنه په دې پیجنو چې حضور پاک داعی خلق له دعوت ال الله ورکړل په دې پیجنو چې نبی علیہ السلام مبارک مجاهد او عظیم لیکن په دې باندې پیجندل چې نبی سم غوري خلیفۃ المسلمین مو مسلمانانو خلیفہ او کنو مونږ پاک حیثیت نه پیجندل دا خلافت دا د مولا حق دی اگر چا حق دی چی مولے ادرائی در تا باہر کیف یوسف علیہ السلام چی کلا منصب لراغی نو قحطو نو خلق براتل غلیلہ نو اگر چی سوک دستور مالکو اگر بی ورشی یوسف علیہ السلام نو چٹ راوڑا نو غلب درکو نو چٹ بید دن اوڑا دل پی یو من ورکا دو من ورکا دری من ورکا یو سلی راغی یوسف علیہ السلام چٹ ورک علال غلیلہ یوڑا دا سلی بلوز بیا راغی بیا چٹ ورکا بیا غلیلہ یوڑا بلوز بیا راغی اگر سٹور والا ہوتا ہے لیکن تو پس سکے خرسے کسکے ورشی یوسف علیہ السلام نے چٹ روڑا در کم دل یوسف علیہ السلام نے بیا را اگر ویدہ تسکے روزانہ راضی و مانا لکل اخلی وی سیب اولی کرا لی وی نتر پکیسا وی سیب اولی کا گئی نکزان وی دا تو خو نو چی سق والم راکے با دا ٹول سٹور برا پسی اولی کے قلم ایک خود یوس را تزان او خواه وی مکا وگوان وی نو خواه زان وی خد اگر ما شومیم چې پتا زلیخې الزام لګاو او ما د مور سینخ ولاغه می پریخو د تعالی می سپې کړی ده و شاهد شاهد من اهلها ان قان قميصه قد من قبل ها قميصه قد من دبر من قبل ها نو فصدقت وهو من الكاذبين وان كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما راى قميصه قد من دبر قال انه من كيدكن ان كيدكن عظيم يوسف اعرض عن هذا واستغفري لذنبك انك كنت من الخاطئين نوكجا اغا ما شومو بما دل سپي كرنين نو يوسف عليه السلام قلم ورك ويزان لولك جسوم رغللي كيوليك نا الله وتوي ويداد سوكل كدا طول ستورو لكي نو بيا بسكي وي الله زما سپي كرنين که دی الزام پا ما لگی دل وی خود تباوم دا پیغمبر پا جامع چی لگی الزامو لگی بیا سوک دعوت کم دی منی دخو غر کو ما دا خود دا ما سپیو که جامع محفوظ شوا نوی خپ دی خوچستا سپیو که خوشحال شوی قلم دی لاس کی ورکا وی چی کم بنده دا ما سفی بیانی نو قیامت پر از با قلم ورنکم چی لی کدان پسی کم جنت لی که سبحان اللہ لفظ دا اللہ سفی دا خوا نو بزا سو خبری میں عرض کرلی رب العالمین دے دا حاجی صاحب حاجی جمعہ خان صاحب دا بچو دا خدمت قبول کی دا مدرسہ دے اللہ کامیاب کی او بیا در تویم طول مر گرو تا چی دا دیر زیادت دا غر وزیدی دا محنت وزیدی نو تاسو با طول کوشش کوئے محنت بکوئے کسب پا کسب گرزے پل زنانو باندے محنتو کے پا جنکو باندے محنتو کے پا لونو خد محنتو کے او تربیت والا ورکے ٹریننگ ورکے گواری عموماً والمون پا خضو فروب زنانا با پویاوے دیل با چل خواهے پا طریقہ باندی بے پویا مخی روزو کی میں یودے کی ووری دل یودے کی مولانا ڈاگے مولی سے بوتری ام آغا غزوی والار دی الیکشن تا میان دا پارا نو آغا غزوی او جیبا خبر اوکلا وی مونگ مخی و بابا والارو وی او خضرالا وی چی دا تاسو سنگ مولیان یه ایمی چی ولی وی استاسو اوٹو ندو نلگو داغی اوٹو ندیرو استاسو لگو ایمی چی دیسا مطلب وی چی زورلم وی ما وطا وی چی کتاب والا اوٹرا کا وی چی راتا وی چی اغا خلاص شوی دیو دا لاتین والا شتا ایمی چی اس خوی آوازی نشم تی داغا لاتین والا را کن دا سی گوری ال تک گن کپان خزی نز دی نو دا بلگی و پوٹے و خیارے گئے با او محنت بکوے انشاءاللہ نو مادا تمخ کیو چی تاسو ووٹران فقط نئے بلکہ تاسو کارکون یا خواہ نو تاسو محنت کوے حاجی صاحب ہم پاس شی او بلی شکور خان ہم پاس شی او پا اکثریت پاس شی اللہ دے طول علماء کرام داغوی منتخب نمائندگان کامیاب کی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین